سلام علیکم هلی می من زما سیولار زمند من د فوټوشاپ سی سی کورس سره تاسو په خدمت کې یم زموږ د دې کورس او ما جلسه وا نو موږ په تیر شپږو جلسو کې ځینې هغه اساسي ابتدایي مسائل زده کړی وو او ویلی وو نو نن غواړم چې د کلون سټامپ ټول په اړه وغږیږو دا یو ډیر مهم پنل دی چې غواړم په ند درس کې د تا اشاره وکړو چې په کلون سټامپ ټول کې کوم کارونه ترسره کیږي او د څه لپاره زیات استفاده کیږي کیدای شي دغه ټول یو څه زموږ اوږد شي دوو الا درېو جلسو ته لاړ شي نو اگر چې دومره اوږد باید نه شي خو بیا هم کوشش کوو چې تفصیلي دا ووایو تر څو پورې موږ وکولی شو دغو نه ښه استفاده وکړی شو نو مهموالي باندې ده دلالت کوي نو راځو شروع کوو فوټوشاپ د ټولو نه د مخکې موږ په مخکې درسو کې یو ټکي ته چې اشاره نه وه کړې هغه دا وه چې موږ چې کله یو فایل سیف کوو نو موږ ته ځینې فایلونه ورکوي یا ډیټا ټایپ ورته ویل کېږي چې په کوم فایل باندې سفتوې د مثال په ډول سره موږ که چېرته سیوس باندې کلیک وکړو وګورئ دلته ټایپ دی بی په کوم ټایپ باندې یا په کوم فایل باندې غواړئ چې دغه کوم عکس یا پروجیکټ دی هغه سیو کړو خو تر ټولو نه مهم زه غواړم په ځینو باندې تاسو ته یو لنډه لنډه کتنه وکړم لومړی د ټولو نه مهم فایل چې دی پی ایس ډي دی دا یو دا فایل باندې چې کله موږ یو پروجیکټ سیو کړو نو موږ بیا کولی شو چې دا پروجیکټ کې ایډیټینګ وکړو یا یو څه ته نه ډیلیټ کړو یعنی تغییرات کې راوړو د دې فایل خوبی دا ده چې موږ کله کوم عکس ډیلیټ کوو نو بالخصوص دغه پروجیکټ مربوط دلته وي دوام مهم اگر چې مهم ټول دي خو په دغو فوټوشاپ سی سی کوم کورس چې موږ راپیل کړی دی غواړو چې په دوی کې دننه استفاده وکړو یا یې کار کړو لومړی پی ایس ډي دی په دوهم قدم کې کوم فایل و جی پی ای جی دی او بلې چې دی تی این جی دی تر ټولو نه مهم فایل تی این جی دی چې موږ زیاته کارونه به ولرو په دوی کې او بل چې دی ټی آی فی فایل دی د ټی آی فی فایل او پی ایس ډي فایل تر منځ توپیر دا دی چې پی ایس ډي فایل کله چې موږ یو پروجیکټ سیف کړو یو څه سایز یې نسبتا ټی آی فی فایل ته کم دی او پی ایس ډي فایل چې دی هغه کومه ریویو چې دا هغه نه ښیي او ټی آی فی فایل چې دی کومه ریویو چې کله یې موږ سیف کړو دغو ریویو ښیي یعنی د یو عکس په ډول یې موږ ته ښیي خو زه نن غواړم چې د ټی این جی فایل په اړه تاسو ته وغږېږم وګورئ موږ غواړو دغه کوم عکس چې دی دا څنګه کو پی این جی ته واړي یا هم غواړو چې دا څنګه کو په یو بل پروجیکټ یا یو عکس کې موږ دا کار کوو د ټولو نه د مخکې زه غواړم چې یو عکس څنګه کوم یو عکس راوفین کړم تر څو پورې په هغو کې موږ د خپل پروجیکټ د پی این جی چې غواړو کار کوو هغه وکاروو ڈبل کلک اوکے اوپن موږ یو فایل لومړی را خلاصو اوپن یا کنټرول اے د مثال په ډول زه غواړم چې په دغه ایکس کې دا کوم عکس د ټابلیټ چې دی دا فرینجي کار کوم وګورئ که چېرته زه دلته د دې عکس کارول وغواړم نو یو څه مشکل سره مخامخ کېږو وګورئ یعنی په یو ډول سره چې
چې کېږي نه د عکس نو دا عکس باید موږ څنګه وي چې این جي وي تر څو پورې موږ وکولی شو دلته د دې نه سالمه ګټه واخیستلی شو. په لومړی کې د دې این جي کول زه غواړم چې تاسو ته وښیم، غواړم د لیکنه مې هایټ کړم. وګورئ که چېرته موږ غواړو چې یو عکس یا هم یو فایل، هغه که هر فایل وي، غواړو چې په این جي کو موږ دوی د اریسر څخه په استفاده کولی شو په مختلفو طریقو باندې د څنګه کو په این جي کو. وګورئ که غواړو چې ټاپ ټاپ یا نقطه نقطه ځای په این جي کو، نو موږ وګورئ کولی شو کوم بکګراوند چې شاته تاسو ګورئ نه دا د په این جي بکګراوند دی. وګورئ یو ډول شاته کوم اصلي بکګراوند دی، د هغو تلیفون چې دا د لاس او موبایل خوړلو لریسه. او که غواړو چې په یو کلیک سره دغه ټول بکګراوند سپین رنګ والا بکګراوند څنګه کو له منځه یوسو، هم کولی شو ماجیک اریسر څخه په استفاده سره. د ماجیک اریسر اصلا دنده څه ده؟ دا یو ډول رنګ چې کله موږ په هغو باندې کلیک کړو مربوط رنګ ټول له منځه وړي. وګورئ که زه په د تور یا تیره رنګ باندې کلیک وکړم، دغه کومه ساحه چې د تور رنګ مربوط کیږي دا به له منځه ولاړه شي. وګورئ کومه ساحه چې د دغو تور رنګ مربوط کیږي هغه له منځه ولاړله. او که غواړم په د سپینه لیکه باندې کلیک وکړم، کومه لیکه چې دی، یعنی هغه کومه سپینه لیکه چې دی کولی شي درک کیږي، هغه به له منځه یوسي. نو اوس غواړو چې د دې بکګراوند شاوخوا څنګه وکړو له منځه یوسو. نو صرف د سپین بکګراوند کې وایټ بکګراوند کې موږ کلیک کړو. وګورئ په اتوماتیک ډول سه زموږ فایل څنګه شروع پی این جی فایل ته واوښتلو. وګورئ اوس کولی شو ډېر په اسانۍ سه د دې فایل څخه استفاده وکړو په هر ځای کې چې وي. کولی شو پیټ کړو یو بل تصویر، غواړم چې پینجی ته وړم، پینجی فایل ته وړم. په هغو کې به د تاسو ډېره دقت وي، ځینې تصویرونه ډېر مغلق وي یا بکګراوند ډېر مغلق وي، نو د هغو ته باید د تاسو ډېره توجه وي. وګورئ د مثال په ډول سه غواړم دغه تصویر څنګه کوم په این جي ته واړوم او بیا یې په دې بل تصویر کې وکاروم. په دې تصویر کې وګورئ دا اوس یو څه دومره ښکلی نه راځي، یعنې ډیزاین یې دومره ښه نه راځي. نو ټول نه مخکې موږ باید د تصویر په این جي کول زده کړو چې په این جي فایل ته یا هغه کوم بکګراوند چې شاته دی مربوط عکس نه دی هغه له منځه یوسو. دا یو ډېره مهمه مسئله ده چې په ګرافیک ډیزاینینګ کې هیڅ داسې سافټویر نشته چې په هغو کې د موږ د په این جي فایل ته ضرورت ونه لرو. سمه ده؟ نو ټول نه دې مخکې غواړم چې یو څه راځم کوم. نو موږ کولی شو د مختلفو طریقو نه دا څنګه کوو په این جي کو. په لومړی کې خو غواړم چې کوم بکګراوند سپین بکګراوند دی دا په اریسر باندې څنګه کوم له منځه یوسم. وګورئ او که بیا هم اوس د مثال په ډول زه دلته کلیک وکړم، دا یو څه اندازه کوم ځای چې دی، وګورئ دا یې څنګه کړو له منځه یوړو. نو غواړم چې د ډېر دقت څخه کار واخلم چې په ډېر دقت کې موږ بیا خپل سرعت څنګه کوو له لاسه ورکوو. په دې ډول سه موږ د مختلفو آپشنونو څخه کار اخیستلی شو چې موږ ته کولی شي هغه څنګه شي مفید واقع شي. وګورئ غواړم چې د دغو عکس کومه ساحه چې ده ده انتخاب کړم. دا وروسته به په دې باندې تفصیلي خبره کړو. سمه ده؟ تفصیلي به پرې غږیږو. تر اوسه پورې موږ دغو درس ته نه یو رسېدلي. وګورئ دا په اتوماتیک ډول سه یو ډول سلیکشن کا چې موږ غواړو کومه ساحه د انتخاب شي یا د کومه انتخاب نشي. وګورئ زه اوس نه غواړم چې ډېر دقت وکړم ځکه د موږ د وخت د ضایع کېدو سبب کیږي. نو د تاسو څخه دا هیله لرو تر څو پورې تاسو د زیات دقت څخه کار واخلئ تر څو پورې ډیزاین مو ښکلی راشي.
یو ډول اوټومات ټیکا سلیکشن کا سمولا اوکی انټر موږ مربوط عکس څنګه دی انتخاب شوی دی وګورئ غواړم چې بدون د دغو کوم سلیک شوي تصویر نه یا د سلیک شوي اریاد څخه بهر کومه ساحه ده هغه له منځه یوسمه نو کولی شم اوس هم د اریسر څخه په استفادې سره دغه کار وکړم وګورئ یا هم د بک بیس یا ریلیټ څخه په استفادې موږ کولی شو چې دغه کار څنګه وکړو ترسره کړو نو د یو څه ډېر دقت دپاره وګورئ بیا یې زوم کومه تر څو پورې موږ یو څه دقت څخه کار اخیستی وي او ډیزاین مو ښکلی راغلی وي د اریسر څخه په استفادې سره سافټ انتخابومه سایز یو څه کوچنی کوم کنټرول زی وګورئ د مثال په ډول سه دقت دا په دو کې ډېر مهم دی د موږ صرف اوس غواړو چې دغه لږ کار پرې وکړو وروسته به موږ تفصیلي په دې باندې غږېږو نو زموږ درس تر اوسه پورې هغه ځای ته نه دی رسېدلی وګورئ موږ فایل څنګه شولو png فایل ته واوښتلو بدون د دغو ساحېنه چې دا موږ نه ده برش کړي نه ده ایریسر کړی نو زموږ تصویر څنګه شو png فایل ته واوښتو موږ اوس کولی شو د دې تصویر نه څنګه وکړو کار واخلو وګورئ وروسته موږ بیا په دې باندې تفصیلي غږېږو چې یو عکس څنګه په ډېر لوړ کیفیت سره png فایل ته واړې ودر څو پورې په اوبو کې شاته کوم بکګراوند کې کومې خالیګاوې یا کوم نور مشکلات دي له هغه هم څنګه وکړو له منځه یوسو نو زه غواړم چې کلوز کړم ځکه د فینجی موضوع تر همدې غځای دی فینجی فایل کلوز نو اوس غواړم چې په کلوز ټایم ټول باندې هم خبره وکړو اصلا لومړی زه یو تصویر خلاصومه که کلان کلون ستامپ ټول اصلا څه ته ویل کیږي کلون ستامپ ټول اصلا کافی یا دوپلیکیټ کولو ته ویل کیږي څه شوه چې د یو مشخص شي د کافی کولو یا د یو مشخص شي د له منځه وړلو لپاره څنګه کې کارول کیږي وګورئ کلون ستامپ ټول چې سی اس ای شارټکټ دی چې موږ کولی شو د هغو څخه په استفادې څنګه وکړو را خلاص کړو که چېرته زه په دې تصویر باندې کلیک وکړم موږ ته به یو ایرار رامنځته کړئ دغه ایرار اصلا د دې موږ ته یو رهنمایي ده موږ ته یو داسې رهنمایي ده وي تاسې هغه ساحه انتخاب کړئ یا مشخصه کړئ چې غواړئ هغه ډوپلیکیټ یا کافی یا هم له منځه یوسئ ایدې دپاره موږ آلټ بټن نیسو که وګورئ که موږ رهنمایي ته وګورو آلټ کلیک هغه کومه ساحه چې موږ غواړو هغه انتخاب کړو موږ مخکې هم ویلي وو چې موږ وګورئ آلټ کلیک سمه ده ساحه مثلا دومره ساحه زه غواړم چې ډوپلیکیټ کړم وګورئ زه چې څنګه آلټ بټن یو ځلې بیا درته وایم آلټ بټن د ماوس ښی کلیک چې کله وویو ښی کلیک په کېښاږلو سره ماوس ته ښی چپ طرف ته حرکت ورکوئ تر څو پورې ستاسو د سلیکشن
هغه ساحه څنګه شي کوچنی او لویه شي. موږ غواړو چې دغه ساحه انتخاب کړو، بېرته خپل کلیک پرېږدو. وګورئ دغه کومه ساحه چې ده اوس زموږ سره سلیکټ شوې ده. نو دې ټولو نه د مخکې ما مخکې تاسو ته ویلي وو چې د هر عکس یا پروجکټ د کارولو لپاره باید تاسې اوریجنل پروجکټ ولرئ، یا هم د هغو څخه یوه کاپي تاسې باید څنګه وي ولرئ چې په کنټرول جی باندې د هغې څخه کافي اخیستل کیږي. نو زه غواړم چې په دغه کې خپل پروجکټ څنګه کړم وکاروم. سمه ده، په نوي لیر کې وګورئ موږ اصلا اوس یو شیپ یا یو شکل څنګه که ډوبلیکیټ هم کړه. وګورئ کلیک، وروسته یو څه نورې خبرې دي چې په هغو باندې به موږ تفصیلي وغږیږو. دلته یو څه نورې خبرې دي، وګورئ الایند. لومړی خو غواړم چې الایند تاسو ته ووایم، ځکه مربوط دی همدغه درس یا د همدغه فینل مربوط راځي. اصلا الایند د څه لپاره کارول کیږي وګورئ، یعنی صرف الایند که چېرته موږ دغه تیک له منځه یوسو، بیا صرف هغه ځای موږ ته ډوبلیکیټ کوي یا یې له منځه وړي کوم چې موږ هغه سلیکټ کړی و. وګورئ اوس کنټینیو کوي، دغه کوم تصویر چې دی دا کنټینیو کوي، یعنی ادامه ورکوي تر څو پورې نور هم څنګه که مخته یوسي. که چېرته زه الایند لرې کړم، وګورئ صرف کوم ځای چې موږ سلیکټ کړی و په سلیکشن کې، صرف موږ هماغه ځای څنګه کوو لرو. نو الایند د ښه ډیزاینینګ دپاره ښه خبره ده چې څنګه وي ټیک وي. وګورئ سمه ده، وګورئ لومړی تصویر ته او وروسته د کوم سټامپ ټول څخه په استفادې د یو عکس جوړول. نو موږ کولی شو چې په دې کې بدلون هم راوړو. وګورئ که چېرته موږ اوریجنل تصویر هایډ کړو، نو کوم ځایونه چې زموږ نه دي خوښ کولی شو هغه ځایونه له منځه یوسو. وګورئ د مثالا دغه ساحه کې یو څه کوم مخونی عکس چې و ډېر په وضاحت سره راغلی و معلومېدلو. نو موږ بېرته که غواړو چې دغه ځای ته کنټینیو کړو، یا هم دغه ځای بېرته خپل عادي حالت ته راوګرځوو، موږ کولی شو. سمه ده، وګورئ په یو کلیک سره دا ځای بېرته څنګه کېږي خپل عادي حالت ته راګرځي. نو په ځینو پینلونو باندې به م وروسته تفصیلي خبره کړو. نو ما مخکې م وویل چې کیدای شي دغه جلسې زموږ یو څه اوږدې شي، نو په دې خاطر باندې حوصله مندي م غواړم. نو په کوم پینل کې دلته کوم سایزونه چې د تفقي معمول مخکې هم ویلي و، یعنی کوم سایزونه انتخابی چې څومره په څومره کې د ایریا یا ساحه انتخاب شي. نو مخکې موږ په دې برش سټینګ باندې خبره کړې وه، دلته موږ کولی شو مختلف برشونه انتخاب کړو. مخکې موږ په برش سټینګ کې یا هم په برش ټول کې دغه خبر کړې وه چې موږ کولی شو مختلف برشونه انتخاب کړو. د مثال په ډول باندې زه غواړم دغه برش څخه په استفادې دلته خپل دغه کوم تصویر چې دی دا کنټینیو یا هم او مخته یوسمه. نو بل مهمه خبره چې دا هغه موږ برش سټینګ او برش سیز یا هم کوم برشونه چې هغه موږ مخکې ویلي وو. دومه خبره چې زه غواړم تاسو ته وکړم په وینډوز کې ده، په وینډوز کې کلون سورس پینل دی. سمه ده، کلون سورس پینل. وروسته موږ په دو باندې تفصیلي په دومه جلسه کې به انشاءالله په دو باندې موږ خبره کړو چې موږ کولی شو سورس پینل یا هم کلون سورس پینل کولی شو موږ له دې ځای څخه هم را خلاص یا هم اوپین کړو. نو لومړی غواړم چې په ځینو تصویرونو کې
o clun pe na sangue cu o care u ia de o u care o nas dacă u gore iza garam ci u ax ra o fin clam eu da se ax de misal da ax u gore مخکینای کوم پن په کلون سٹیمپ ټول کې چې کوم سلیکشن یا کوم سلیکټ مخ کړای و اوس دلته هم شته که غواړو چې دغه سلیکشن له منځه یوسو موږ دوې طریقې لرو لومړی هغه کوم تصویر چې دی هغه له منځه یوسو یا هم حذف کړو له دې ځای څخه یا هم موږ کولی شو نوی سلیکشن څنګه کو واخلو چې د نوي سلیکشن دپاره آلټ د کم ماوس ښی طرف توکمه وروسته د چپ طرف توکمې پکې کاغلو سره موږ کولی شو نوی سلیکشن څنګه کو واخلو وګورئ زه غواړم د په دغه تصویر کې دغه د خښتو کوم غونډاری چې دی دا یا له منځه یوسم یا هم ډوبلیکیټ یا هم دوه برابره یې کړم وګورئ زوم کومې ترڅو پورې موږ وکولی شو په اسانۍ څخه د نه استفاده وکړو نوی سلیکشن اخلم یو څه اندازه یې کوچنی کوم اوکی اوکی وګورئ ډېر په اسانۍ سره نوی لیر راخلم لومړی غواړم چې دا څنګه کوم ډوبلیکیټ یې کړم یا هم د دوه کاپي واخلم وګورئ د مثال په ډول سمون دلته د دوی کاپی واسطه او کنټینیو یې هم په همدغې ډول کوي سمه ده نه غواړم چې کنټینیو یې کړم اوکې وګورئ که چېرته زه دا سلو فیصدو زوم ته راولم زموږ عکس چې دی دومره ښه ډیزاین کې نه دی راغلی نو غواړو چې په دوی باندې یو څه نور هم پروسس وکړو وګورئ لومړی خبره د ټولو نه مهمه دا ده چې موږ باید د دغې کومه ساحه چې ده اضافي ساحه د له منځه یوسو لومړی غواړم چې دا عکس څنګه کوم هایډ کړم وګورئ سمه ده او غواړم چې دا یو څه کنټینیو کړم خو صرف او صرف دغه کوم کنجونه چې دي دا یو څه څنګه شي تازه شي وګورئ په دې ډول څه سمه ده اوس غواړم چې خپل بیکګراوند هایډ کړم تر څو پورې موږ مخکې هم ویلي وو دا کومه اضافي ساحه چې ده دا له منځه یوسم سلیکټ کوم د سلیکټ څخه په استفادې سره تاسو به ډېر دقت کوئ نو موږ دقت یو څه کم دی ځکه موږ غواړو چې د ویډیو کوم سایزونه چې دي هغه ډېر لوی نشي انټر بټن اوکې موږ مخکې په سلیکشن کې خبره کړې وه چې سلیکشن کوم ډول څه کېږي زوم غواړم چې دغه اندازه سلیکټ څنګه کړم له منځه یوسم سمه دلته موږ دوه طریقې کارولی شو لومړی د کوم سلیکشن یا کوم اندازه چې موږ ټاک کړی صرف د دوی یو نوی لیر راواخلو یا هم هغه باقي کومه ساحه چې بیرون د دوی سلیکشن څخه ده هغه د څنګه کو له منځه یوسو وګورئ انټر اوکې بک پیس اوس که چېرته غواړم چې وګورئ زمونږ تصویر په دې ډول شو لومړی زه غواړم چې کومه ساحه چې دلته د دغه یوه کاپي د لیر یو کاپي واخلم تر څو پورې موږ وکولی شو دغه کوم غونډاری د خښتو یا چې دی دا د لیر شاته کړم لومړی په بکګراوند باندې کلیک کو کنټرول جی کنټرول جی یعنی کوم ځای چې موږ انتخاب کړی دی د هغې یوه دوهمه کافي کنټرول جی اوکې
وګوري د دوه کافی ده اوس غواړم دا کوم لمړی لیر چې دی د دوام لیر شاته راوړم وګوري زموږ ډیزاین به وروسته څنګه شي خپل عادي حالت ته راوګرځي وګوري ته دلته موږ وکولی شو چې څنګه وکړو دوپلیکیټ وکړو یا هم د یو عکس دوهمه کاپي څنګه کوره واخلو اوس په دوهم قدم کې غواړو چې دغه لومړی کوم غونډاری چې دی دا هم له منځه یوسم وګورئ غواړم چې دا دواړه څنګه کړم هایټ کړم موږ کولی شو په مختلفو طریقو دا له منځه یوسو غواړم چې د کلون سټیمپ ټول څخه په استفادې موږ دغه کار څنګه کړو وکړو وګورئ الټ د الټ بټن الټ د کمپیوټر یا هم د ماوس د ښي طرف بټن اوکې اوکې وګورئ یو نوی لیر راغلم تر څو پورې زموږ اوریجینل کوم بیکګراوند چې دی هغه له منځه ولاړ نه شي وګورئ دې داسې یو کار د ترسره کولو دپاره ښه خبره دا ده چې الایند څنګه وي غیر فعال وي تر څو پورې تصویر کنټینیو نه کړي څومره چې کولی شو موږ دا تصویر بدلون کړو یا هم رانږدې کړو تر څو پورې د غلطیو مخنیوی وشي سمه ده وګورئ مختلفو طریقو زموږ دغه کار څنګه کولی شو په بریالیتوب سره ترسره کولی شو سمه ده وګورئ غواړم چې تصویر بیرته خپل عادي حالت ته راولم هغه کوم غونډاری دی خوښتو چې وه هغه موږ څنګه کړو له منځه یوړلو موږ کولی شو په مختلفو ځایو کې د کلون سټیمپ ټول څخه په استفادې مختلف تصویرونه جوړ کړو یا هم یو څه پکې زیات کړو یو څه څنګه کړو له منځه یوسو په دوهم قدم کې چې زیات استفاده کیږي دلته هغه د مخ د پاکاسیو کې زیات استفاده کیږي یا کارول کیږي هغه د مخ د لکو د له منځه وړلو لپاره کارول کیږي وګورئ سمه ده یو تصویر دی په دلته موږ په دې تصویر کې که چېرته موږ پاکاسیو کې شاید اکثره ځای کې موږ پاکاسیو کې لیدلی دي د مخ لکې په فوټوشاپ کې یا هم د کمپیوټر په وسیله څنګه کې له منځه ځي نو ځینې ډېر اوږد پروسس په هغو ترسره کوي خو بیا ځینې چې بلد دي د کلین سټیمپ ټول څخه په استفادې دغه لکې څنګه کله منځه وړي وګورئ لومړی کوم سلیکشن چې موږ کړی و هغه تر اوسه شته نو غواړو چې سلیکشن څنګه کړو له منځه یوسو وګورئ یو څه اندازه لویه وه د یو داسې ځای څخه به کاپي راخلو چې هلته د مخ لکه یا هم هغه ځای څنګه وي غواړو چې موږ یې نور ځای هم څنګه کړو کاپي کړو اوکې وګورئ سمه ده وګورئ نو کړی شو وګورئ دلته یو څه د سپینوالی وګورو نو د غلطۍ د مخنیوي دپاره موږ باید د دې ځای څخه کاپي واخلو تر څو پورې د هغو مخ څه څنګه وي یو ډول وي نو موږ مختلفې طریقې د دغو کار د ترسره کولو دپاره نیرو یا هم کارولی شو اوکې وروسته به موږ بیا یو مکمله پروژه کاری وو چې څنګه وکولی شو په فوټوشاپ کې عکس د عکاسۍ په شان څنګه کړو پروسس پرې وکړو تر څو پورې په ځینو عکاسیو کې چې کوم پروسس پرې کیږي هغه موږ هم دلته په خپل عکس باندې ترسره کړلی شو نو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې که غواړو موږ په یو عکس باندې پروسس یا هم یو کار وکړو په هغو کې ډیزاین وکړو نو هغه باید په لوړ کیفیت لرونکي کامره باندې اخیستل شوی ځینې وخت موږ په خپل سمارټ فون باندې عکس اخلو نو د هغو د کومه کامره چې ده پکسل اندازه یې ډېره ټیټه وي څلور پنځه یې لا لاس پورې وي
نو دا دومره ښه تصمیم نه شي اخیستی. نو بیا ډېر کوشش وکړئ چې تاسې د ویبسایټو څخه په لوړه کوالټۍ سره تصویرونه ډاونلوډ کړئ او په هغې باندې تاسو څنګه وکړئ کار یا پروسس وکړئ. نو کروم سټمپ ټول تر همدغې ځایه پورې لومړۍ برخه وه. نو کوشش کړو چې په لنډ وخت کې دغه کلان کروم سټمپ ټول څنګه کو خلاص کړو. نو تر بلې جلسې پورې چې په همدغې جلسې پیل به وي ښه وخت ولرئ. الله په امان.